لا ورقتي يو داغا يو دفاندي جوري داغا مودم كي داغا زارة شيانا نفسي كاغا سابتة يو قلت اسمينو سابتة ني بلا يكروفو باكستان تولي دا د مسکری د کسب د لا انکشاب او د هغه د منځ نه تللو د لپاره موږ ته خاص څه نه لرو متاسفانه اوس د مسافر د ور سره یو کاچوغه د مسو په هغه وخت کې په لس افغانۍ وه اوس چې هغه لږ لږ په سل افغانۍ خو ده مګر دلته اوس شپږ دانې مصالحې کاچوغه په پنځوس افغانۍ تاسو درکوي نو څوک دلته خو د اقتصاد موضوع ده.